د ژوندونه ډیو ټلویزیون درنو د کادر ور دیدونکو سلامونه می قبول کړی ته ملارم شروع جوړ خوشو خوشاله بیاس بیا هم د اخر وخت خبرونه د ابز جعفر احمد سرشال د همدې خبرونه لري تاسو په چوپړ کې ما بیا هم د هر کله په سر په خبرونه کې را سره نه وي سره رښه سم محترم شتون لري کوم چې له تاسو سره به د هغه لید کاته کو دغه خبرو سره پر کوم موضوع باندې بحث کو هغه به هم له تاسو سره شریکو په خبرونه کې را سره عقلی او عصبي د اعصابو د اعصاب ډاکټر کوم چې د عقلي او عصبي ماهر دی ډاکټر صاحب رقیب احساس دی راځو به د هغه سره به جوړ په خیر کوو د هغه څخه وروسته چې پر کوم موضوع باندې بحث کوو هغه هم له تاسو سره شریکوو ډاکټر صاحب محترم به خیر راسي نړۍ مننه کوم ژوندي اوسئ زموږ په خپل وار سره تاسو ته او ستاسو طریقه څخه ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه او نیک احترامات وړاندې کوم ډیره زیاته مننه کور ودان درنو د قدر وړ دوستانو دا چې همیشه زموږ هدف دا وي تر څو ستاسو لپاره پر ځینو داسې موضوعاتو باندې وغږیږي تر څو تاسو ته یې ګټه ورسیږي اما پوهاوی درکول سي چې د ځینو ناروغیو څخه البته د هر ډول ناروغۍ چې هغه وپیژني د هغه څخه څه ډول چې ځان ساتنه کیږي هغه هم تاسو په دې باندې پوه سي خو دا چې زموږ زیات وخت پر واکسین باندې ځکه غیږیږي تر څو ستاسو یو وقایه لاسته راوي تاسو د یو ناروغۍ په مقابل کې ستاسو دفاعي سیستم جته چمتو شي چې د هغه ناروغۍ مخه ونیسي ځکه ځینې داسې ناروغۍ شته کوم چې یوازې واکسین در مرانه وی چې ناروغي ور باندې راځي ستاسو وجود مقاوم کیږي د هغه ناروغي په مقابل کې خدای چې زیات وخت کله چې موږ ګورو کله چې واکسین وزینو کوښنانو ته ورکول کیږي د واکسیناتورانو له اړخه څخه د هغه ماشومانو په وجود کې چې کم ځای کې دیستن ورته زر کوي استن ورته لګي په هغه ساحه کې بیا ځینې سروالې پیدا کیږي یا زیات وخت هغه ماشوم ته تبه پیدا کیږي داسې یو ستونزې کوم چې هغه د اندېښنې وړ نه ده نو د دې پر ځای چې تاسو اندېښمن کیږي فکر مخرابېږي چې په ماشوم څه وسوله د ستونزې به څنګه سي خو تر ټولو هغه اصلي هدف مې دا دی چې کومه ستونزه نشته د وخت په تېرېدو سره په ډېر ژر سره هغه ستونزه له منځه ځي کوم د اندېښنې وړ خبر نه ده او دا چې هغه موږ د کرونا واکسین هم لرو کوم چې دا واکسین هم زموږ ته معافیت راکوي چې د ځینو ناروغیو په خاص ډول د کرونا ناروغۍ په مقابل کې ستاسو وجود ته مقاومت ورکوي چې ستاسو پر وجود باندې د کرونا ناروغۍ هیڅ تاثیر بیا نه لري نو کوشش او هڅه دا وکړي تر څو په هغه ساحو کې چې د کرونا واکسین موجود وي یا اعلان شوی وي هڅه دا وکړي تر څو هغه واکسین لاسته راوي هغه واکسین وکړي تر څو د کرونا د وژونکي ناروغۍ څخه وساتل شي او دا غتر څنګه هغه ماشومان چې واکسین سیوی کچیر هغه صحیح سروالی ولري اته به ولري د اندېښنې وړ خبر نه ده خدای چې نن موږ پر کوم موضوع باندې بحث کوو په خبرونه کې هم را سره یادونه وکړه چې عقلی او عصبي ډاکټر سره موجود دي چې پر اعصابو پر دې موضوعاتو باندې د کار کوي نو نن چې موضوع انتخاب کړی دا هغه ژور خپګان دی ژور خپګان یو داسې ناروغي ده چې هغه که د توه مې چې ډېر کسان خپل ژوند د لاسه ورکړی دي خدای چې د خبرونه په جریان کې برخه سم محترم راته پر کوم موضوعاتو باندې را سره ژغیږي دا به د خبرونه په جریان کې تاسو وګوري خو لمړی به راځو د ښه سم محترم کچیر تاسو په دې اړه باندې هم راته وایئ چې خپل ژور خفګان نه تعریف کړئ تاسو دې په دې باندې پوښتنه د تبابت نه نظر او بالکل ژور خفګان لمړی باید مریض امر مریض په دې باندې پوښتنه د امنه جوړیده یو طبي امنه جوړیده علاج لري بالکل ځکه بعضی مریضان په دې باور دا نه جوړي علاج نه لري نورم ډیپریس کی نورم ذهني دباو بوج پره بالکل د یو د اعصاب د مور د طبيعت د مزاج یو اختلالي یا ګډوډي حالت دی یعنی په دې کې اعصاب ګډوډ کیږي یو ګډوډي حالت دی د نورمال حالت څخه نورمال حالت څخه ګډوډي حالت دی چې د دوامدار خفګان باندې د دلالت کوي یعنی خفګان می دوامدار مسلسل وي مرتز کو وګور پښون کې اتمن وړي وږي ور راځي پښون کې په نسام باندې خوشحالي راځي خفګانون راځي کله چې مرتز د ستونزې د مشکل له خفګان سره مخ مخصو پس ته دوه درو ورځې مر انسان بیرته عدالت رسیږي بیرته خوشاله کیږي بعض وخت انسان فکر خراب سي ملګری دوست راسي یو خوشحالي ذاتي تفریح وو کې بیرته په سم سي اما ډیپریشن مرز یا جوړ خفګان مرز چې دي هغه به بیرته نارمل حالت راتل یا خپل سم حالت خوشحالی حالت راتل ناممکن دي اسانه نه دي
خو دغه ډیپریشن نه جوړی چې د خفګان لشتر لر باید دوه هفته دوام وکړي. بالکل. او راشه سم محترم ډیر وبخښی تاسو یادونه وکړه چې ځینې ناروغۍ ست چې هغه وجود محاله یې، یعنی دلته دغه د جوړ خفګان ناروغي مرزه چې یعنی تداوی لري په اسانۍ سره تداوی کیږي. بالکل. او راشه سم محترم کچیر راسو د موضوع ته چې د نشانو اړوند راته وایست چې هغه کس چې روحن آرام وي، جوړ خفګان ونه لري، او هغه کس چې د دې ستوند سره اخته وي، تر ما ځې فرق څه کولای شي هغه نشانه شانی څه کېده؟ بالکل. په جوړ خفګان مریض کې تقریبا نه د نه زیات کم نشانه شانی لرو، په نو کې تقریبا 15 دنې به لشتر لږ موجودي، په 15 کې 2 دنې ډیر مهم به د اتمن موجودي. دا نه ده په دې یاد کې انور او په نور مریض کې پیدا کېدل سي امکان نشته، اما دا دوی حتمی دي. په دې کې اول وره سډنس اف موډ ورته وایو، موږ د مود یا د طبیعت خفګان لکه مرچ مرویل خپه خپه یې فکر خراب وي، پر مازه خبره دردی، پر مازه خبره مایوسه کیږي، ژر ژړا ورځي، زړه ورته ژیږي، بعض وخت په پټو ځای ته ننوتلی ژاړي، خپل زړه بړاس په دې سره کوي. بالکل. دا یوه نښه ده. بل موږ انهی دوریا ورته وایي، انهی دنیا، انهی معنی نه دنیا مزه یا خوند. بالکل. په ژوند په هغه ځای کې چې مخکې دا علاقه پکې درلو، د مخکې یو څه خوند ورکوي، هغه شان کې اوس خوند علاقه د منځ ځي. مثال څوک په ډیر شوق په ډیر علاقه سره پونتون تللی، درس تللی، یو څوک ډیر ښه مطالعه کوي، د کور میرمن په ډیر شوق په ډیر ورینته دي سره د کور کارونه مخته بیا، د څرګنې د کور خدمت کوي، اما کله چې دا سنزورته مخسي هغه شانس کړه دا شوق علاقه د منځتی. بس خلک دی ورزش ته زیرو ځنه، ورزش په ډیر شوق سره په کاروبار کې ډیر شزلیږي، اما کله چې دا خفګان تشويش ته پیدا سو، د دې ټول شانس مزه او خوند هیڅ هم په خوند کې د مجبوری په خاطر به کار کوي، اما کم چې د زړه غوړ د کوم ته خوشاله کې علاقه ورکیده احساس دا دوه ډیر مهم دي. بل چې په دې کې چې دی د تمرکز کمواله، کله چې انسان ډیپریس شي لکه موږ په تعریف کې ویل چې فکری ګډوډي، کله چې فکری ګډوډي تر ازه د تمرکز د غور د فکر کنسنټریشن پر موضوع کې دی، هغه ذهن تمرکز نسبر کولای. بعض وخت ما سلینې په سیم کې ناس او استاد ورته ګډي دی او ته متوجي لسم درې ځکه لیکچر ورکړل چې استاد پښتنه دی کې کوم موضوع دی هیر فکر اوشتي. بالکل. په کور کې بعض میرمنې کار کوي، فکر یې واوړي، دوه درې دقیقې بعد دیګ جنس وزلي، اته په چاړه باندې کار په وکه ګوت جن پرسوي، ګلاس یې شجن مات سوي، څلور بنځه د کې ورزه د تمرکز غور دی چې څه په وکیږي. اوړي بس وخت مر عام خلک دی ډیپریشن مرزي اخته، د ډرایوینګ په وخت د موټر چلول په وخت فکر واري، موټر جن ټکر. بالکل. بس وخت دی ډیر لار والی سفر یو کړي، اغه ټوله چوکونه کوم لارې په دې سړکونه دي، اغه بخې د زینې وتلی، نو په دې کې مریض یو څه د حافظه د کموالي سره مخامخ کیږي. بالکل. کله چې د درس متوجي نه شي ته متوجي نه، نو دغه اخو ځنست نه کولای. بالکل. په حافظه کې بره یاد نه پاتېږي، نو د تمرکز کموالي دی په دې کې. بل د مایوسی، د ګنا، د ملامتۍ احساس کول دي. د مریضان ناک په ناک اس اومني د ملامتۍ د ګنا احساس کوي. مثال دی فکر کوي زه پر کورنۍ په ټول پر خپل کورنۍ باندې بوجم، دی په ما باندې مصرف کوي، دا به دی په ما دی باندې کوي. یا بس دا فکر پیدا کړي که چیرې دا خبره ما نه وکړي، د خبرې څخه په کور کې ورسېو جنجال سوي که دا خبره ما نه وکړي، دا څه نه پېښېدې، دا ټول زما د لاس دی. بالکل. یا که زین جلی نه وای، زه مېرمن نه وای، دا مشکلات نه پېښېدلې، حال دا چې دا مریضي د مېرمن توپ سره هیڅ اړه نه لري. بالکل. که زه ډېر ډنګر نه وای، که زه ډېر چاغ نه وای، دا پلانکی په نوې ټوکی نه کولای، که زه د کور کشر نه وای، زه به دوه نه وای سړی، که د کور مشر وای، که زه د کور مشر نه وای، زه به دوه نه وای سړی. ناک په ناک د ملامتۍ او د ګناو د دې احساس کې. بل په دې کې مهمه نشه دا ده چې مریض خوب ګډوډ کیږي. بعض مریضان ډیر خوب ورځي، بعض مریضان لږ خوب ورځي. په خوب کې درې کټګوري دي. بعض مریضان اول خوب نه ورځي، ځکه دا مریضان ته اضطراب پیدا کیږي، بیره پیدا کیږي، ورختای پیدا کیږي، فکر ګډوډي ده. بالکل. کله چې دی په ځای کې لټ پر لټ اوړ ناک ناک سوچونه، فکرونه منفي افکار ځین ته راځي، یو وخت کې بیا درد راغلی، خوب راغلی. بعض وخت خلک بدون سي ارسا تورست دوسا تورست بيدار کیج به بيدج به بيدار کیج به بيدج اخر سره اکشن نه کټنګ باندار چا کټنګ باندار چې خړی ډیر ستړي. بعض مرزن چې بده بیا وخت کې د مخ کې د سارا زونات یو سات دوه نه پات دی کښین به چيني او ګرځي ولار زمو موبایل ته نه تک به بچي اخته په کورنی غړی مو سره په تکلیف دی مو دلته بیچاره دی په ټنشن کې. بعض انسانان به ډیر خوب کې دواندار به دي، هغه کم د سکون خوب، د آرام خوب چې دی غوړ غني کورنی سنا ورته وایته بده دې نه مني، ځکه ته خو غون سکون د غون آرام او تسکینی اصل سوي.
نو د خوب د غم په دی کې ونشه د خوب ډیروالی یا لږوالی د چا پکې شته بلې نشه د خوراک پر اړه لري بعض انسانان لوږه ډیره زیاته سي بعض کم سي بالکل بعض انسانان د لکه څنګه چې لوږه ډیره کمیږي عین په دغه مرزي کې وزن هم ډیریږي کمیږي د لوږه ډیروال سره وزن ډیریږي د لوږه د کمال سره وزن کمیږي بعض خلک مرزان په ډیپریشن مرزي کې هیڅ خوراک نه کوي هر څه د دنیا شي او شادي او ته بخې کې په ډیر ناز د کورنۍ غړي وتراو دي نس خوړل ځکه د موډ سم نه انسان چې فکر سم نه یی چې تیمه وانه کیږي د وخت په تیر دو سر د خپل وزن د لاس ور کوي بس مرزان په ډیر فوډي سي ډیر خوراک بي ده کوي ټول هغه شان چې په دې کې مرده ته تبیس لایکي کاربوهایډریټ کریوینګ ورته وای ټول هغه شان چې خواري یا پیزلا جنک فوډي لکه پیزا د برګر دی پیپسی بریانی او میرنډا او دا شان دي دې ته ډیر اوا کیږي د دې ته موقت وخت ته خوشحالي ورکی په اصحاب کې مرده ته خوشحالي هورمون او سيروټونین د موقت وخت پر سيروټونین هورمون افرازي په اصحاب ترشوکی ډیریږي د موقت وخت خوشحالي ورکول کیږي نو د خوراک کې په دې سره د وزن ډیر زیات بالکل د دې تر څنګ بل نه شه دام د کچيري کورنی غړي انسانان د ته توجه نه کی د تداوی پر خپل وخت باندې ونسي د ورخ په تیر دو سر د ته د ځانوجني فکرونه پیدا کیږي بالکل فکر کیږي کاش کې ځانوجنه ده به هدف ژوند ده به معنا ژوند خو هیڅ معنا نه لري نو بل اخر چې بل سنز نور بس دي ډیر زه ته مننه او راشه سم محترم کچیر په دې اړه باندې هم راته وایي چې هغه اسباب سببونه څه کېدلای شي چې دا ستون زمان ستره وي بالکل سببونه ډیر کېدلای شي په دې کې کچیر متسراسو د دغه نه جوړي علاج دی په اعصاب کې ځنی نیوروکیمیکلونه دي ځنی هورمونونه دي په اعصاب کې چې سيروټونین ورته وای ډوپامین ورته وای نورپینفرین داس نور هورمونونه دي چې تمر د خوشحالي او تمر د باور دي تمر د ترقی دي تمر د اواز دي تمر د خندا دي تمر د جرأت هورمونونه ویل سي په عام اصطلاح چې عام خلک ډیر په دې باندې پوهیږي د هورمونونه ته ویل سي په دې هورمونو کې تغیرات راځي بالکل دا تغیرات راتل بز وخت ځین نه جوړی چې لکه تایرایډ نه جوړی هایپوتایرایډیزم د جدي وځي کې دلې چې په ځنانه مریضانو کې د هورمونل چینجز مینوپوز ورته کله کله شاملې دا غد وځي کې دلې چې ارسيات کله کله کې داسې په دې کې کورنی انسانان مور پلار په ډیپریشن باندې اخته دي په شي اخته کېدل او بل په ژوند کې غټ بدلون غټ ټکر په ژوند کې راتل لکه بعض انسانان چې ټکر وکي لاس فرایس شې ماس بستر د ډیپریشن ته ځي بعض انسانان چې یو د ماجر څخه خپل وطن څخه لیر ځلا وطن چې مرتس وطن ژوندې مثال دی هغه کوم څه مينو شانت دی په خپل وطن کې واړه غني بعض انسان د کورنۍ سره مسافر سي لور دی واده سي یو د کورنۍ سره لیر سي یا الک دی په درسو په دي شان په سلوار سي بعض انسانان بند یو دم په بند باندې محکوم سي بالکل دا ټول هغه شان دي چې پر د باندې ډیپریشن مرزي سبب کېدلی شي او راشه محترم کچيري د جنس له اړخ څخه راتوي چې په نارینه شزنه او د سنور د عمر د نگاه څخه کم کسان زیات په دغه ستونزې باندې اخته کیږي د ډیپریشن نه جوړي د هر څوک په هر حالت کې په هر عمر کې په هر نجات کې پخته کېدلی شي بعض خلک دې یو مفکوره بعض خلک استعمالوي چې کچيري دا کوم مریض کمزوري ډیر غریبي ډیر د پروپاتي یا د ته ډیر پیدا کېدل سي اما په دې کې چې دی هم د زیات فیصدي چې د ځواني پر مرحله کې ده د شپږلو شلو کال څخه به تر لوش کال پورې دا دې فیصدي تقریبا د 15 څخه تر شل پورې ده یعنی چې موږ د شل فیصدي د روي حساب ته په هر 15 کس کې یو کس په ډیپریشن مرز یاخته کېدل سي اما په زړه عمر کسان کې او په کم عمر کسان کې په دې لړ د 2.5 فیصدي ده خو نسبت نارینه او ښځینه طبقه د اسلام مرمنی هغه ډیر پخته کېدل سي یعنی کومڅه سوی د نسبت نارینه او ښځینه د چند په دینه جوړی پخته کېدل سي که په هر لس مریض کې یو نارینه په ډیپریشن یا جوړ خپګان پخته کېدل سي نو په هر څلور مرمن کې یو مرمن په ډیپریشن یا خپګان پخته کېدل سي بالکل نو دلته د ښځو رول ولې ډیر پکې کېبولې ښځو ولې ډیر په دغه ستونزه باندې پخته کېږي په دې کې ډېر الکترونس ته په دې کې چې ولې شزه په دې باندې زیات نسبت نارنه او ته په ډیپریشن باندې اخته کیږي ګوري کوم څه راسو یو اول ور شزه ته پټول نه کی کم اهمیت ورکول کیږي که تم موږ ا مټول نړي په ظاهر خوای چې موږ شزه نارنه ته برابر حق ورکړ دي غونډه کادر کو اما غسه کېدلای نسی یا غسه ویوم نه دي شه مثال لیکل چې یو کوچنی تولد کیږي یو چلی ما شوم پیدا کیږي که څوم د کورنۍ غړي
په خوله ونه وای اما د پر تندې او د په زین د په چهره باندې عمل میږي چې کاش ته الک وای نه نو ډېر ښه خوند کوي نو دغه دغه فکر د تندې یا د خبرې ادول کبر کوچنی خو ماشوم کوس نه په پیډ پر مور په کورنۍ پر انسانانو خو بنوات من بد من په اغیز لري دی وای چې په شته سی وی دی بالکل ځنی داسې وخت شزه هم دا غوښتنه لري شزه هم دا غوښتنه لري نو چې شزه په دې کې وسره یو ځای سره در سره اتمند دی پر ذهن باندې اتمن به تاثیر کولای شي وی دادی بل کورنۍ په کارو کې لکه څنګه چې نارینه ته اهمیت کوس یو غسندر کوس بالکل او بل د ټولو مهمه خبر ده مرتز په کورنۍ کې د مېرمن کې میاشتنی عادت سره مخامخ کیږي ګوري کله چې یو مېرمن میاشتنی عادت سره مخامخ کیږي مخکې د دې چې میاشتنی عادت راځي دوه درې ورځې مخکې د موډ اوف فکر ذهني مخشوش طبيعت خراب لله درد لله د خصګي احساس کوي نو کله چې د پروسس کې پروسه کې شامل شي ټول 15 فر ورځې په دې کې بدن خستګي د بدن دردونه د اشتیا کمواله طبيعت خراب دل په کور کې څه څنګه د کور مسؤلیتونه تب درد یعنی متس نار نه یو که هر میاشه ته ورځ لس ورځ پر انسان باندې تب راځي او خبر می چې هر میاشه باندې راتلون کې بدن باندې کالي خستای نو اتمن روح نه آرام بل دې کې چایلد برث چورته وای د کوچنی پیدا کېدن یعنی کوم متس فکر وکړ نه میاش د کوچنی روزل نو ورځ څونه ډیر نه ساعت څونه ډیر نه میاش د کوچنی روزل ډیر سخت دی مرمن د پاره په هر حالت کې دا روزي نو به دې میاش کې د سر کم مشکلات کم نس پېښې دلې بالکل زه ډاکټر کواله زه بدوالي او به اشتیاي کله کله ډیر خوراک کول د بدن کمواله کمزوري د اډوکو د کلشن کمزوري کم مشت د کور د خوند فشار د کور د خوند ناروغ باندې فشار د برشتانو خطل پر مخ باندې بعض وخت لکې پیدا کېدل د ټول هغه څه دي چې پر مریض باندې دغه کې او بل مهمه خبره ده کزوم د یو ریسرچ هم سوي دي د ولادت دردونه د بخ ډیر زیات دي د یار انسان دي ته یا مېرمن دي ته متوجه ده دردونه خو بیا پر مراتلون کې د ځین ډیر مخشوش کیږي په ترن کې ولکې تقریبا د دردو په صدې یاد کړي د غاښ درد نه په صدې یاد کړي تقریبا نه په صدې درد لري د اډوکو د مات یا کسر درد تقریبا 30 په صدې یاد کړي د پښتورګو د ډبرې درد هغه تقریبا 50 په صدې یاد کړي او د زړه درد چې کله زړه عمله پرځه هغه 20 په صدې اما د حملې د ولادت په وخت کې درد چې دی او 50 په صدې ډیر زیات دی بالکل د هر کال هر وخت د سر مخامخ کې یعنی په دردو کې دوه ملوړ درجه سخت درد چې دی هغه د ولادت په لومړي درجه کې سو سختګي اسو زدن راتلای شي نو اتمن پر دې باندې تاسو دا او راشه سم مثلا کوم چیرته تاسو په دې اړه باندې هم راتوي چې کچيري دا کسان د جبر خفقان ستونزې ولري او مخې ونه نیول شي کوم ستونزې نه خالي منستره ګورې جوړ خفقان یو داسې نه جوړې ده په ټولنې کې د ټولنې غړې یا د کورنۍ غړې دا نه جوړې باید یو عادي یا ټوکه دا ونه ګرځي دا نه جوړې جوړ خفقان په ظاهر به مریض خوشحالي په ظاهر به سپکه مسکا او په داوی پر چهره باندې خبره او تمثيل کوي اما په ظاهر به ځړي کې دی هر ورځ مري جوړ خفقان داسې نه جوړې وي چې چیرې یو انسان ټکر کړي لاس یې فشای ماتي اغه کس دون د زړسونه لکه کله چې انسان په جوړ خفقان اخته صرف پر کې پدې کې چې اغه مریض مر متوجه کېدل چې لاس یې فشای ماته دغه زړه خواله کولای سو پر دغه مریض باندې د جوړ خفقان مریض به له دې چې موږ کوم کو سره کوم مرسته سره کوم موږ نیو کې پر کو موږ ته وایي مطلب دا کس تن تکي دا تخف خپای ناک خفقان کې موږ ته تمبل په کورنۍ کې وایي موږ دا کورنۍ کې بعض انسانانو باندې الک ډیر خراب سو دي ډیر سپنسر کې سو دي ډیر جنگونه چې کیږي بد اخلاقه سو دي هغه ستونزه دي کس تنه ټولنه کس تنه د جرم حالت مجرم جن جوړي دي نو بل اخر د غواړي د مریض غواړي زړه احساسات د چاسره شریک کې سو کې د درد اغه نه درکې بل اخر په جنگو په کاروبار په شولو په کله چې مریض باندې لري په طلاق باندې متصف په میډیا او په دې کې اور د کورنۍ په خلکو په جل باندې چې مور او جلی چې خور او جلی چې جان چې ځان و جلی ته نو غټ غټ ستونه نه خپل سر پېښ درېس بالکل او کچیر تاسو په دې باندې هم راتوي چې د درملنې لپاره ځینې کسان چې کله دغه جوړ خپګان لري چې دوا ورکول کیږي او بل باندې کی چې کله تاسو په دې سره مخسی وي چې هغه باندې تاسو په نظر څه دی او پر ځای دی کنه جوړ خفقان د دې باندې خو دې په نظر به ځای پر ځای دي ځکه دې دا فکر کوي اما کله چې زموږ مسله کې تبابت تر اوسه دې مطلق زموږ تبابات یا د دې د نه جوړې د علاج مخالف روان دي جوړ خفقان داسې نه جوړې دي چې
په د ډیر وخت لپاره علاج واړ لټ لټ د شپږ میاشتې غته تر کلونو پورې د دوام کولای شي. که چیرې پر وخت باندې مکمل او ښه علاج وشي په شپږ میاشت کې په کال کې دا مرض خپله د منځه ځي. خو مریض لکه څنګه چې موږ وایو چې ډپریشن مریض چې دی مریض ذهني ګډوډ مخشوش یو ذهني اختلال ورته موجود دی، مریض دا فکر کوي چې ډاکټر ماته در خپلې اندازې ماته زیاتې ګولۍ نه راکړي، ماته پنځه کلمه ګولۍ راکړي، زه باید دوه کلمه درې کلمه وکړم. په دې کې زموږ ټولنه هم په دې کې شکیل ده، په ټولنه کې خلک ورته وایي دا خو ټوله ورځ بیده دا خو دا ګولۍ نه درکړي دی، در هغه هم نور لیونۍ کې د ژوند کار چارې لارې چارې پر مخ نسی بیولی. حال دا چې ډپریشن مریض بې له دوام د ژوند لارې چارې په ښه طریقه سره پر مخ نسی بیولی. بعض وخت دې ته فکر کوي چې ډاکټر یوه ګولۍ راکړې دا خو ډېر خوب در، موږ باید نیمه ګولۍ وخورو. نو د ګولۍ کمښت یا لږ ګولۍ چې د هغه د مریض لپاره هوښیاري نه ده، د ډاکټر په مشوره باندې د ډاکټر په طریقه باندې تلل، که یو کلمې که پنځه کلمه ګولۍ ورکول د مریض لپاره هوښیاري ده. نو په دا خطر باندې چې بعض وخت مریض ګولۍ وخوري به ماته ډېر خوب راولي، په دې خطر هم دی د ګولۍ څخه ځان لیرې لیرې کوي. بعض وخت موږ چاغي، موږ پړسیز، موږ وزن را ډېری وګوري. په کله چې موږ تاسو مخکې وویل چې دا مریض وهم لري، اضطراب لري، بیره لري، وارخطایي لري، ډېر منفي سوچونه ورته پیدا کېږي. د دغه سوچو د مخنیوي دپاره د خوب د خرابوالي په خاطر ډاکټران د دوا ورکوي تر څو دی ارامس د مریض په خاطر بدي. خو ډاکټر هېڅ نه ده، بلکل د مریض ارامۍ دپاره د تسکین دپاره موږ د دوا ورکوي. اما د خوب د وزن په دپاره که چیرې دا مریضان دا فکر کوي چې زموږ وزن ډېریږي، موږ پړسوي، نو یو کوچنی ګولۍ چې ټوله شهم سي، چې ټوله اویل سي، چې ټوله غوړي سي، دا به څه شي سر په دې کې داسې راځي چې کله چې د دوا سړی خوري په دې دوا سره بعضې وخت د مریضانو اشتها زیاتېږي. مریض ډېر خواږه شیان، ډېر چرب لرونکي شیان، ډېر غوړ شیان ته د دې اشتیا کې دي، ډېر خوراک کې اشتها ډېره کې، هغه خوراک د دې وزن ور ډېر. نو که چیرې دې د دوا تر څنګ پرهیز ورسره وکړي، ډایټ ورسره عملي کړي، د ډاکټر په مطابق باندې ولاړ شي، او په څنګ کې لږ تمرینات، فزیکي تمرینات سره کې لږ سپورت سره کې ورزش سره کې، ان شاء الله بیا وزن لري. بالکل. او کچيري د همدې برخې په ورستي کې راسو درته وایس چې د خلاصون لارې د جوړ خپګان څه کې درې څه ځکه ستونزې تاسو مخ کې داونه وکړه چې په ډیرو اړخونو کې سببونه لري، په مثال اقتصادي وضعیت د کور ستونزې چې یادونه جوړ کړي چې ښځې په دې ستونزو باندې ډېرې اخته چې خو نارینه هم که چیرې په عمومي ډول تاسو ته یادونه هم وکړه چې موږ دوا د زیات وخت لپاره ورکو کېدای شي هغه ستونزه منشه موجود وي، نو خود چې دوا خلاص بیا په هغه ژور خپګان اخته کېږي. ځکه چې یادونه وکړه چې دوا د زیات وخت لپاره هم ورته تطبیقو ورکوي، د خلاصون لارې څه کېدلی شي؟ څه داسې یو مشوره ولیدونکي ته ورکوي چې هغوی د دې ستونزې څخه سره ورسره یا ورسره مخ نه سي، که مخ سي ورسره عادي یې وګڼي، نظر مو څه؟ اول وار باید د کورنۍ غړي د ټولنې باید په دې باندې پوه وي. کله چې مریض خفه سو، کله چې مریض ډپرس سو، کله چې مریض ګوښهنشیني اختیار کړه، کله چې مریض علاقه په ملګرو د کورنۍ په انسانانو کې پخوا کم څه چې د غوښتې په شوق سره د هغه کې علاقه کمه سوه، د په تن د کور مشر د کور مسؤول باید په دې باندې پوه سي چې دا مریض خو به خدای مکړه ډپریشن ته تللی نه یا به روان وي، باید دی باید درکړي. بعضې وخت د کورنۍ انسان لکه مخکې چې ما وویل په ځای کې دي چې ده سره کومک وکړي، پر دوایي نیوکې کوي، دا مریضان وایي زما نه پسنګي کېږي، ماته هېڅ خوند نه راکوي، ماته خوب نه راځي. د کورنۍ غړي ورته وایي خو موږ هم دغسې، موږ ولې نه پسنګي نه کېږي، موږ هم د هغه خورو، د هغه چرو، د هغه غوندرتا خو ډېر بلابود هغه اوسي. حال دا چې دی خپله ذهني مریض دی، ده ته باید قناعت ورکوي اوسي، ده د ذهن باید آرام کړی. بعضې وخت مریض وایي زما بیخي زړه مې غواړي چې ځان وژنه وکړم یا ځان مړ کړم، کورنۍ غړي ورته وایي دا خو بیخي پالتو فکر دی، دا بې معنا فکر دی. په حقیقت کې خو بې معنا دی، اما ده ته خو راځي فکر دی، د ذهن مخشوش کړی دی. د داسې کورنۍ غړي باید په دې کې داسې کومک وکړي چې راسه زوی، لورې، خورې، مېرمنې، وروره، دا مشکل تاته پېښ شوی، زه په دې کې کومک سره کوم، څه غواړي؟ بالکل. چې هر څه غواړي تاته رسېږي، په حقیقت کې خدای هېڅ هم نه غواړي، ځکه دی د هر څه د یو کوچني انسان چې د مور، د کورنۍ، د مېرمن، د اولادو څخه متنفر شي، د هغه څخه لیرې شي، نو بیا خو هېڅ هم په ژوند کې خوند نه ورکوي. بالکل. صرف دا د کورنۍ ډاډګیرنه پر ده باندې ډېر مثبت اغېز درلیدلی شي. صرف دی باید په دې منځ چې دی په دې پوه شي واقعیت دی ماته متوجه شي، د ده ځان وژنې د هومره کمیږي، پیسې دې هومره کمیږي، دی د دوی سره بره ناست ولاړ هم کوي، او په څنګ کې باید د کورنۍ غړي باید د سره په ده پر ذهن باندې ډېر بوج وانه شي چې دا کار ویل نه شي کولی، ګوره دونې کار نه شي کولی. ټول هغه لږ لږ اسانه اسانه کارونه، د خوشحالۍ او د خوند کارونه، لکه په بازار ته میوه راتلل، دا
شاپینګ کول یا سودا کول انسان پر ذهن باندې ډیر مثبت اغیز لري. پلانو بول یا پڅنګ کې مشر اخته دی ځان سره میده میده اخته کول بیا ورسره د توصیف کول صفات کول دا شان ډیر مهم دی. یو او بل د خوشحالي د پاره چې انسان د ام د لدونګ ته پر ډیر مهمه خبره ده. بعض خلک چې وایي په دې مرزي اختنوس مخکې د مخکې ځین ځین کارونه دي چې انسانان هغه ته متوجي سمر ټولنې غړي بیا ان شاء الله د وخت په تیر سره دي د ډیپریشن نه جوړي سره خلاص شي. مر په سبب کې ځین ځین هورمونونه دي لکه مخکې چې ما چې مال مجد د خوشحالي او د باور او د سکون او د خندا او د ترقی او د جرأت هورمونونه ویلې سي. اندورفینز یو رقم هورمون دی دا په هغه وخت کې اپرازیری تر شو کېږي په سبب کې جوړیږي چې موږ یو لږ فزیکی فعالیت وکړو یو لږ ورزش وکړو. بالکل بعضې وخت د ملګري دا فکر کوي یا د کورنۍ مېرمنې وایي موږ خو بیل هغه په کور کې ډېر سټډي وي ډېر کار کولی سو دغه په حقیقت کې نو مصیبت نه شوی له دې دپاره یو مصیبت ستړیا ده. بالکل ځکه دا په ډېر شوق سره نه کېږي ورځني کارونه په ډېر شوق سره نه کېږي اما ورزش کول فزیکی فعالیت کول یا داسې یو څه کول لکه یو ګیم کول د دې سم په ذهن باندې ډېر مثبت اثرات چول نو لږ په ورځ په ژوند کې لږ ورزش کول لږ ورزش ته وخت ورکول او د هغه ملګرو سره ناسته ولاړه کول چې تا لږ قدر یو څه قدر خندي. بالکل موږ کله کله ورته لی وای داسې یو چا زړه د اخلاص وخندل چې بیخي د خوشحالۍ سره اوښکې راتوي. بالکل کله چې د خوشحالۍ اوښکې به انسان باندې راځي د زړه د اخلاص وخندې ملګرو سره په دې وخت کې د اندورفینز هورمون افراز حتمی دی حتمی پیدا کیږي. نو په هفته کې په څومره کې د ملګرو سره تفریح کول شی مهم دی. بل مهمه په دې کې مهمه خبره ده بل هورمون چې دی هغه د ډوپامین په نوم هورمون دی. د ډوپامین هورمون په هغه وخت کې افرازیږي په هغه کې جوړیږي چې موږ د ژوند کوچني کوچني مقصدو ته رسیږو پر خپل وخت باندې موږ رسیږو یا موږ د یو چا څخه خپل توصیف یا صفت واو موڅه په کورنۍ کې باز کومڅه سلدلې د څوک د خپل مېرمنې د خپل اولاد صفاتو کې تشويق یا غیر کوم مسکا پر چهره باندې راځي او کوم نور کوم خوشاله نورن دی وخت تشويق وکړ په دې وخت کې د مقابل انسان دوپامین هورمون پرازي کله چې مرتس کارونه پر وخت کو مطلب پونتون څخه فارغ شول د ورځې چارې لار چارې پر مخ باندې بوتل منځ پر خپل وخت وکي ځنې مطلب موټر مزان تراني وي کلمی کلمې ځان ته رانی په دې وخت کې اوم د ډوپامین هورمون پرازي لکه څنګه چې الله پاک وایي منځ په پر وخت باندې کچیر یو انسان په جماعت منځ وکي شاید شل په صد دیش په صد ډوپامین پرازي کا ادل منځ نه وخت وکي لاس په صد ډوپامین پرازي نو پر وخت باندې کار کول مهم بل په څنګه د نور سره مرسته کول ډیر مهم په ژوند کې د پیمرتس اسلام ویل شریعت ویل دي د سيروټونین په نامه هورمون ډیر مهم هورمون دی په ډیپریشن کې په جوړ خپګان کې ډیر رول لري. د نور سره په مرسته کولو کې سيروټونین هورمون افرازي جوړیږي. یعنی شې مثال دا دی چې موږ چیرې یو چا سره کومک وکړو یو مشر دغه په شی ورکشه کاجو کومک وکړو یو چا ته خیرات ورکړو صدقه ورکړو یو چا سره په ورین اخلاق ورین تندي او سره مخصو په دې سره سيروټونین هورمون زموږ په بدن کې مرز فارغ غټه کې مرز ترپې د کیږي. بالکل کچیر مرده یو چا صفات وکړو سپو کې چا سره مرته وکړو د دو جانبې نه ګټه لري مر په حساب مغزو کې سيروټونین هورمون زیات سي مقابل انسان صفات وکړو زغل دوپامین هورمون دغه ده. بالکل حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته قربان سم چې کله به یو ماحول داخله دي چې ماحول ونه کې کم یا بدپو د به کوشش شي په ماحول کې سپک مسکارا ول ماحول کې خوشحالي راول په دې سره لکه مخشمل اندورفینز هورمون ډیر زیات دي. یو بل هورمون دی د سيروټونین هورمون دی چې د تمر د مینی هورمون وای کی دا په هغه وخت کې جوړی کلی د دوو انسانانو چې در بل مینه وي زتر د دې ته ماستر ډیرس یو بل په ژړ پر وینس یو بل په غیش کې مثل کوم چې خپل اولاد په غیش کې مس لکه یو دوه ملګری ډیر وخت لپاره لرسي وي د وخت په روز راس دي ملګری بالکل د خوشحالي په وخت کې د خدای مکرې څوک خپای مر ضرور نږدې کو مر ډاډګرن ورکو خوشحالي ورکو په دا وخت کې ډیرش نو دا ځین ځین لري چارې چې په ژوند کې باید انسان عملي کې ډېر زیات انسان خوشاله کړي کور ودان آباد وسی د نوم د قدر ور دوستانو راځو لنډ وخت پیته د وخت پیته خبروسته بیا راځو پر ستونزو باندې ځغیږ
بیا هم په خیر راسي درنو د قدر ور دوستانو د شي تخبرونی په دوهمه برخه کې مر پرستونزه ژغیږو نن چې مش کم باس پرستونزه باندې کوه غدا پرستونزه د چی کله چې په کورنۍ کې او کس په جوړ خپګان یا په ډیپریشن یا په ځنداسته باندې اخته وي چې هغه ستونزه مشکل ولري د کورنۍ د خوا څخه د سره کم اړیکه نه نیول یا د همژغینه کول پښتنه او د پردیس موضوعات باندې مو ژغیږو بیا خدای نه خسته هغه مقابل کس یا ځان وژنه کوي یا ځنی ګولی خوري یا زار خوري یا ځان نظروي پر دې موضوع باندې راشه سم محترم سره ژغیرو چې راشه سم محترم تر اوسه پر موږ د ستونزه دیدلې جی نه موږ دلې د کورنۍ غړي ملامتوي دا ستونزه موجود ده کنه بالکل لکه څنګه چې مخکې موږ ویل چې په هر لس نارنه کې نارینه په هر څه دور شوز کې یو شزې مېرمن د جېسر لاس ګروان دي نو ته بنده سن سر مر ډیر مخه مخسو د مرزي او د پیش ډیر ز روختن تر وړ کیږي مې نه خنه تر وړ کیږي بیا هم زه به دي کې وایم به دي کې تر ټول ستر رول چلو به کیږي هغه د کورنۍ د مشران د خواته هغه د پلار په هیڅ کې هغه د مور په هیڅ کې هغه د خواش په هیڅ کې د مجر لیور په هیڅ کې ځین ځین دي داسې په ظاهر کې ورته دي یو ایګو لري یو نفس لري کله چې مقابل انسان څخه یو غلطي وسول دي جن خپه کیږي شاید هغه غلطي یو پیسې د دوه پیسې د خپګان دونه پیسې وښی کی دا دي ځانته یو نفس ورکی دي ځانته یو په لوی لاس یو لوړ مقام ورکی چې ما د مخ ته ویلا کار وکي او دا کله چې مریض د مشکل سره مخ مخ کیږي په ډیپریشن مریض باندې اخته کیږي لکه مخ چې ما ویل دی دا هغه په اصلاح کې کوشش نه کوي ځکه وایي ځکه نو د کور مشر یم زه ویل تاته زاری وکم زه ویل سره مرسته وکم ته به دا شی ونه کې د کور کشر دی چې هر څه که د کور کشر که هر څه ښځې که هله کې دی ټول ملامتیا په هغه باندې اچول د کور کشر توب خو د ګناه نه ده اما مریضي خو زرته پیښه شوې ده د وخت په تېرېدو سره کله د مریض تسکین نه شي حاصلولی د کورنۍ انسانانو سره د کورنۍ انسانان د هغسې مرسته نور سره کوي ورسره کولی شي ځان نه په خبرې په خبر هم یې تر ډېره حده پورې ځان نه پر برابري عادي ګڼي بس یو نفس دی بولي هر شی بولي وایي خپله خوراک نه کوي خپله ځان دارکم ده ولي کېږي نه یې پهڅه بلکل ویل پلانکی کار ورځ ناوخته راتلي ویل دا غلطي وکړه خود مې ټینګوال ورکړل ویل د پلانکي سره ویل خو زه ډېر وخته پاره ځینې خوابه دي سولم خوابه دي څه خفګان هر څه په هر صورت خو د ده ته که چېرې دی نور پر ذهن ډیپرس کېږي تاواني کېږي هغه ته باید متوجه شي دا یو بعضې وخت په کورنۍ کې انسانان ډېر دیغي یا بعضې کوچني کوچني ارمانونه لري زه یې پلار ته وایم ماته پر وخت وایم داسې رقم کالي راته رانیسم یا زه موټر سایکل ارمان لرم ځینې داسې شیان ارمان لرم هغه دی نور پرکي حال دا چې دی په وسه پرئ په دا وخت کې مو انسان ډېر ډیپریشن حالت ته تللی شي بعضې وخت مو کورنۍ کې دا انسانان ډېر دیغي کورنۍ یو نجلۍ یا مېرمن یا څوک خاوندې راغلي خواښې راغلي مور پلار راغلي ورور یا خور دا مریض دا نه کې دیغ دی په کورنۍ کې ډېر ډیپرس دي ډېر بوج څه څه خواڅه کورنۍ ته خواڅه پراغلي لږې وګرځوي نه کې دې وګرځېږي قریبانو کړی لاړ شي دوستانو کړی لاړ شي تفریح پارک ته لاړ شي لږې وګرځو موټر کې وایي دا به مشکل نه شته زه ته مریض په هفته کې یو وار یا دوه وار باید باندې ولاړ شي وایسل شي لکه اوس چې مې کوم مریض زنانه مریض په درو څلورو نفر په زولۍ کې راخیستې وو عمله پر راغلې وه ته نارینه ډاکټران پر راټول وه پیشکاریان ور ولګو سیروم ور ولګو مصرف اوسه کې به دا رقم د کور راباسي او کې تفریح پر رقم راباسي بالکل باید بر وسته دې متوجه شو که تم ډېرې خبرې ته وکړو دا یو کله چې مریض خفګان حالت ته ځي د مریض هم په دې کې خپله مسؤلیت یا مسؤوله ګڼل کېږي زموږ تاسو مشران په ټولنه کې یا د هر چا مشران لکه ما چې مخکې وویل یو لږ قدر دا مشرتوب یو لږ غرور لري یو لږ نفس یو باز داس لري دی باید هغه ته ماتله نه شي دی باید خپله ستونزه خپله د چا سره شریک شي کله چې یو کشر مور ته پلار ته خواښ ته خسر ته مشر ته کښېناستی په ژړغونې غږ یې وویل په مایوسي انداز یې وویل او په نرمښت یې وویل په معصومیت یې وویل چې مشر زما ته خو دغه مشکل جوړ دی زما په ذهن کې داسې افکار منفي افکار راځي زما په ذهن کې داسې خدانه کړې ځان وژنې افکار راځي بعض وخت به انسان د دې کې اډکشن په نشې توکو رژدي دوی دا فکر کوي زه په دې باندې کې موقت وخت لپاره دوی په خوشحالۍ پسې ګرځي په دې کې به خوشحاله بعضې انسانان د جنسي ځورونو ښکار پسې ګرځي بلکل دوی مجبورې اوبه اخیستي ځکه ته لاسه چې زه څه رقم د خپل نپسنګي د خپل بوج ما پر ذهن باندې راغلی دی څنګه د منځه ولاړ شي یو انسان چې مرګ حالت ته مجبوره کېږي دا خو مسخره خبره نه ده نو د مرګ در مخه دی هغه ټول مراحل دی مخکې د مخکې دی یو ورته کوي نه که بیا چېرې مشرانو پر نشې ویل دي یا پر جنسي ځورونو ویل دي بیا خو نو پښتني ټولنه ده وداد خو بیخي وژنه خو نور نو مخکې د دې چې دی دغه مشران ته دا خبرې وکړي مخکې د مخکې ځان ختم نو د کشر مسؤلیت دا دی چې هر څنګه غلطي جنسوي
دا نکړه ځان وژنه کول بل بل وژل بل وژل د همیشه د پر خطر د همیشه د پر دواړه خطر د دنیا مرسته دا دونو زامتونه باز په کلو کلو منځونو کې عبادتونو کې واجونو کې ټول هغه اسلامي دغه کریم ساتل دي نیمه دي مات کړي خاص دغه د پاره د الله د رضا د پاره د جنت د سلول د پاره او کله دا کار وکړي هرڅه دی په ور د مخ ولار ولار د پلار سره د مور سره د ورور سره د مشر سره ټول سنز سره شریک کوي یو ورځ به ورځ بستونځي هغه د دواړو طرف دواړو خو سنز دي ورس ډیر زیات مننه کوم بل چې خبرونه ترغله سو پر ډیر شسته موضوع مر سره بحث وکړي په دې خل چلی دونکو هغه ست ټول موضوعات په ذهن کې ساتلی به وغل سر نه نه څه عمل کې درنو د کادر ور دوستانو دا ډاکټر وختي خبرونه په دې هیلم چې د خوشی ور مو ګرځیدلې وي تر بیا پر جزاجه پر رحمت سرشال د همدې خبرونې لاره ستاسو په چوپړ کې حاضرې جمه پر سنتاله مسپارمه روغ صحت ولري د لا پمن.